چته نظام الدین په واره کې د امیر سالار صاحب نوې نظم امیر سالار صاحب وای چې ته چې دا څومره کوششتونه کوي نظام الدین خدمتونه کوي تو چې دا څومره کوششتونه کوي نظام الدین خدمتونه کوي امیر سالار درته سلام کوم او پس ته سلام ادا کلام کوم ستاسو مهنت ته سلام رو رستا محبت ته سلام رو را نظام الدین رو را خادوسی نظام الدین رو را آباد وسی نظام الدین رو را خادوسی نظام الدین رو را آباد وسی الله دې ټول عمر ژوندې ساته الله دې داسې بریالی ساته الله دې ډېره ترقی درکړي الله دې ډېره خوشحالي درکړي زموږ دپاره په سلګو ګرځې په اباسین کې په لامبو ګرځې زمون د پاره په سلګو ګرځې په اباسین کې په لامبو ګرځې ته مې د زړه او د ځیګر سړی نظام الدین بختور سړی زمون د مالو د خدمت کړی دی موږ سره د مینې محبت کړی دی بغیر لالچ څومره ستړی کوي ته غم د هر سړي د مړی کوي بغیر لالچ څومره ستړی کوي ته غم د هر سړي د مړی کوي ستاسو ټول ټیم هم مننه صاحب زه درکوم ټاټګیرنه صاحب دغه شان خپل خدمت جاری ساتی د غریبانو سیاری ساتی الله عزت به په دنیا درکړي الله به تاسو له حیا درکړي الله عزت په دنیا دار کې الله تاسو له حیا دار کې زخه الله در سره مینا کوم سی بر اختیار خبر سپینه کوم مشره چې تاسو دومره ستړي کوي بلا خدمت سمو د مړی کوي او بور اولی پښتانه ګوري هم می په ورځ هم می پښپا ګوري او بو راولی پښتانه ګوري هم می په ورځ هم می پښپا ګوري الله به تعالی جنتونه دار کې الله وړې ډېر نعمتونه دار کې خدای خو دې نور هم عزتمن کسې وا الله دې ډېر عمر شتمن کسې وا ته د غریب مددگار سړی نظام الدین خو خیا سړی تو د غریب مددگار سړی نظام الدین خو خيار سړی ستاد ملګر هم مننه کوم په درناوي سره ستاینه کوم چې څو څو راځي په سیندونو ګرځي لاش ملټای هم په نیرونو ګرځي د سیند په مانځ کې زمون مړی ګوري کده هر خوانه بورا وړي ګوري د سیند په مانځ کې زمون مړی ګوري کده هر خوانه بورا وړي ګوري مړی چې څوک د انسانيت د لارې کار وکي مونږ پښتانه یو بس په زړونو کې مولار وکي مونږ له پکارې چې په هر ځای کې کومک وکړو نظام الدین په شان خلکو خدمت وکړو مولا پکار دی چې په هر ځای کې کومه کوکو نظام الدین په شان خلکو سره خدمت وکړو په پښتونخوا کې کزن می پیدا شو نظام الدین غوندې زمری پیدا شو مونږ به ټول خمو ته بار خلک شو مونږ به په هر چا باندې بار خلک شو زمونږ نظام به اسلامي شروع ختم بدل ته غلامي شروع زمونږ نظام به اسلامي شروع ختم بدل ته